اسلام در طول غټ نعمت دی، یعنی اللہ کا ما ورد وراچی کا اولاد رزاقی کا وطن رزاقی ہر سرا سے آخی ما ہوتا تیار یو، لیکن پس خبر ہے ما ہوتا تیار نہیں چا اللہ ما استاد سے دا یو منٹ تپار اسلام وا دا ایمان دا طول غٹ قیمت اور دا ایمان غٹ اصل شئی. اور اسلام درے قسم اسلام یا مسلمانان چاہنی چسوک اسلام لریا کا مسلمان درے قسم طبقے دا ٹیم پا دنیا کی موجود دی دا مسلمانانو درے قسم طبقے. یو طبقہ خو اغدا چا اغا بالکل سہاروی کا معاشامی کا حالات سر کمی دا اللہ رب العزت پر احکاماتو باندے عمل کی، دا اللہ پر حکموں باندے عمل کی، دا اللہ پر قرآن باندے عمل کی، دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر سنتوں باندے عمل کی، دا منظور اہتمام، دا روزے اہتمام، دا زکاة اہتمام، دا نیک اعمال اہتمام، ذکر اللہ، درود پاک، قرآن تلاوت، دا بچان حقوق، دا معاشرے حقوق، اسلامی حقوق، دا طول پر ذکی دا یو مسلمان دا رکم اور دا اصل مسلمان دی. دا دغه مسلمان دا پاره خو اللہ رب العزت فرمائی تجری من تحتها الانہار، دا دغه دا پاره خو جنتون دی اور نہرون دی اور معاملات دی. یو دغه مسلمان دی. یادو ساتا دا دی مسلمان نن سبا معاشرہ کی ٹوٹل تعداد 2% ندی، 2% بیخی کم دی چی دا اللہ پر حکمو ہم عملی پر ہر سبان دی عملی اور پوخ مضبوط ایمان اور اسلام اور سرائی داسی مسلمان تقریباً یو 2% پاتا دی. بس دویم مسلمان آغا دی پا معاشرہ کی تیدا آغا سرا صرف اور صرف دا اسلام نم دی عزیزان زا مسلمان باس نوریو شای نستا نہ پا خلقی، نہ پا کاروبار کی، نہ پا تجارت کی، نہ پا معاشرت کی، نہ پا علاقہ کی، نہ پا کور کی، نہ پا جسم کی، نہ پا خوراک کی، نہ پا گٹلو کی، نہ پا خرچولو کی، نہ پا کاروبار کی، اور نہ تا زندگی پا یو شک اسلام نہ معلومی جے. یعنی نے پر شکل اسلام، نے پر لباس اسلام، نے پا اولاد کی اسلام، نے دا اولاد نمونہ دا اسلام، نے سہار دا اسلام، نے معاشام دا اسلام، یو شے دا اسلام نے دا اسلام مسلمان ہے. اور دا طبقہ نن پا معاشرے کی در پوری زیادہ ہو مسلمان یم کافر نہ دی اسلام منی مسلمان دی کلمہ اشہدو اللہ الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ ہم والدہ اسلام ستا مسلمان دی، لیکن دا اسلام والا دا مسلمان والا یو قول، یو فعل، یو عمل، یو کاروبار، یو زندگی، یو شئی ہم پتہ کی نستا یو دا مسلمان نن معاشرہ ڈکا دا. درم مسلمان عزیزان آغا دی اسلام ہم ستا مسلمان ہم دے اس سے عبادات ہم کے روزے ہم نسے المنز ہم کے حج عمرہ ہم کے اس سے خیرات و زکاة ہم کے، لیکن خپل دا خواہشات و مطابق شوند ہم کے دادا سے درمیانہ طبقہ دا اور دادا سے درمیانہ حالات کے نہ بالکل کم نہ بالکل دیر دادا سے پا درمیانہ حالاتوں کی دا معاشرہ نندیر سے آتا دا زما استا پا دے علاقہ و پا دے سمی کی دغا معاشرہ دیر. اسلام استا مسلمان ہم المنز ہم کم شراب ہم خرسون، المنز ہم کم سود کاروبار ہم کم جہاد ہم منم تبلیغ ہم منم، لیکن خپل دا مرضی مطابق کے کم حج ہم کم سودی لین دین ہم کم حج ہم کم اور رشوتون ہم استعمالوں اور منز ہم کم مسلمان تا تکلیف ہم رساؤ. دا درم طبقہ دا مسلمانانو دا درے طبقے دا مسلمانانو موجود تھی پا دے معاشرہ کی. یادو ساتا دا اسلام حقیقی تصویر، دا اسلام حقیقت اور دا اسلام اصل مرکز حضور علیہ السلام خپل پا حدیث کی فرمائی لے دے. حضرت ابو بردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کی مرد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتا ہے کہ قالوا یا رسول اللہ اے دا اللہ رسول ای الاسلام افضل، کم اسلام افضل دی مجھ پر کم اسلام باندے عمل ہو کم اسلام. حضور علیہ السلام نے تو فرمائے المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده، مسلمان اغدی چی بل مسلم دا لاس اور دا تخفلے دا تکلیف سے محفوظ ہے دا اسلام.
دا افضل ترین اسلام دی، دا در طول اعلی اور افضل اسلام دی چې ستا د لاس اور ستا د خولې سا مسلمان محفوظ دی. حدیث کی لفظ مسلمان موجود دی، اگر جلا تشریحات دی چې انسان محفوظ دی، لیکن حدیث کی چونکہ مسلمان مراد دی دلتا. المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده. ستا د خولې اور د لاس سے قبل مسلمان پہ تکلیف دی، ستا پہ اسلام کی شک دی. حضرت شیخ سلیم اللہ خان رحمت اللہ علیہ کشف الباری شرح بخاری کتاب کے لکھ دی المسلم الکامل المسلم الممدوح. کامل مسلمان اغا دی، کامل اسلام دا اغا انسان دی. اور یادو ساتھی چاچی ایمان اسلام کامل دی اغا با کامل جنت لزی، چاچی ایمان اور اسلام کامل لدی اغا با جنت ہم کامل لزی. کامل اسلام، مکمل اسلام اور شائستہ اسلام اغا داغا دی چستا دا اللہ سے اور دخلے سے بل مسلمان محفوظ ہے. اور آسا یو گو عزیزان چنن زما استاد اللہ سے دخلے سے سو مسلمانان محفوظ دی، سو معاشرہ محفوظ ہے. نم اسلامی مادر تول دا درے میں طبقہ دا، نم اسلامی لباس انگریزی، نم اسلامی طرز و طریقہ اسرائیلی، نم اسلامی پا علاقہ کی دا مسجد مزگزارہ اور پا معاشرہ کی دا اسلام خلاف سازشنا، دا مسلمانان خلاف غیبتنا، دا مسلمانان خلاف سازشنا، پا مسلمانان سے تہمتنا، پر مسلمانان باندے عیب، پر مسلمانان باندے تفخر، پر مسلمانان باندے غرور اور تکبر، اور دا مسلمانان پر ذلت و پر رسوائی کی مبتلا، اور مسلمانان تو تکلیف الرسول، دا مسلمانان مال خسب کول، دا مسلمانان مال پر حرام طریقے سے خلل ظلم گزارا، زا حاجی، زا غازی اور زا تبلیغی اور ما حرکتون دغدی. یادو ساتا دا اسلام اسلام ندی. سرکار دو علم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی اسلام اغدی چی بل مسلمان محفوظ ہے. ما استاد اللہ سے مسلمانان محفوظ دی کہ دو کورو سے دبان دی. زما استاد اللہ سو سا، زما استاد اعمال دو پریس کانفرنسو سا، نن مسلمان فکور کی تکلیف تکا مشکلات تی دا مسلمان فکور کی. یادو ساتی عزیزانو در سوچ دا نظریہ بدلنکو. نن دا مسلمان نظریہ دا اسلام کو دیر شائستہ نظامو، دا اسلام کو دیر شائستہ ترتیبو. مسلمان خو خپل فکور کی وہ کافر تظاہر کاوئی. دا دے حقیقت آغا ٹیم در معلومی شی چکل دا صحابہ اکرام و تاریخ گورے چا آغو دا اسلام دا پارا سکول. زما دے پا خدای قسمی چا صحابہ خبر ہوئی چا دغا اسلام بدر پاتیجی، دغا اسلام چا دانن تفزان تک مسلمان پوائے چا صحابہ نن خبر ہوئی چا دغا اسلام دے بے غریبان بدا ہجرتنا نکول، دے بدا ابو جہل مقابلے نکولے، دے صحابہ و بیاد ابو لہب مقابلے نکولے، دے صحابہ و بیاد دنیا دا کفری طاقتوں مقابلے نکولے، دے صحابہ بخفل وطنون نقربانول، دے صحابہ پہ اخفل اولاد نے قربانول، دے صحابہ خو پہ دیر ملو پہ جذبہ باندی اگر اخفل نظریہ اسلام. یعنی صحابہ اکرام یو نظریہ ہوا کہ دا اسلام بندگی، دا اسلام اطاعت، دا اسلام غلامی بکو، بل دا اچھا غلامی ہے نمنلا. دا دا صحابہ اکرام اسلامو زما استا اسلام، زما استا اسلام دا کاروبار غلام، زما استا اسلام دا تجارت غلام، زما استا اسلام دے دکان غلام، زما استا اسلام دا پلارو دا نکا غلام، زما استا اسلام دا حکومتو غلام، زما استا اسلام دا وزارتو غلام، زما استا اسلام دا عہدو دا منصبو غلام، زما استا اسلام دا یو مشر دا یو لیڈر غلام. ما اتا پا اسلام کی حق عمل کو چی لیڈر رہتوائی، کور مشر رہتوائی، وزیر رہتوائی، فلاں اسے چور رہتوائی، کمیشنر رہتوائی، یا فلاں حکومت رہتوائی، یا فلاں ریاست رہتوائی، یا فلاں کافر رہتوائی. ما اتا دا اگا اسلام پیرو کارانو اصحاب پیغمبر رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین دا اگا اسلام پیرو کارانول چا اگا دا قرآن دا اللہ دا رسول اور دا دنیا کی نظام چکم موجود ہو اور دا اسلام کم نظریہ وا دا اگا غلامان والصحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم. صحابہ اکرام خدا رکم ایمان و اسلام و عزیزان مانتا اسلام. لذ معذرت غالم مولانا شیخ سرفراز خان صفدر رحمت اللہ علیہ لکھ لے
کله یو ګنټه کښېنه په تنهایي کې په کړه کې لږ پر د خپل اسلام باندې غور وکړه، لږ پر د خپل اسلام باندې غور وکړه. دا ستا اسلام د دې قابل دی چې تا په قیامت کې د الله سره مخامخ کې؟ دا ستا اسلام د دې قابل دی چې سبا تا پر پل صراط باندې کراس کې؟ دا ستا اسلام د دې قابل دی چې سبا تا یو ښایسته لار په لاس درکړي؟ لږ پر دې باندې غور وکړه، نو انشاءالله نتیجه به دې باندې راوځي چې ستا اسلام دی نه عزیزان. دا کوم اسلام دی؟ دا کوم اسلام چې زما استاد دی، زما استاد نفس او د خواهشات. افرأیت من اتخذ الهه هواه، الله رب العزت په سورۃ النجم کې فرمایي چې بعض خلکو ته وګوره هغه د خپل نفسو څخه د خپل خواهشات څخه خدایان جوړ کړي دي. افرأیت من اتخذ الهه هواه، اور دی خپل معبودان خپل خواهشات جوړ کړي دي. هغه ما او تاسو عزیزانو د قرآن د آیت په نظر کې زما او تاسو ضمیر، زما او تاسو خواهشات، زما او تاسو ژوند، هغه زما او تاسو اسلام دینن، هغه زما او تاسو معبود دینن، هغه زما او تاسو پیغمبر دینن، چې زما او تاسو سوچ او فکر، زما او تاسو خواهشات ما او تاسو سوي، بس هغه نور اسلام دی. ورنه اسلام دانو عزیزانو، اسلام خو دې ته وایي چې د دنیا هر څه طاقتونه، هر څه کفرونه راسي، هر څوک څه پرچاڼې درکړي ته خپله نظریه بدله نه کړي، دغه ته اسلام وایي. وګوره په دې پرچې کې، په دې میسج کې که دغه ستا د وجې، ستا د دې پرچې، ستا د دې میسج سا یو مسلمان له تکلیف رسیږي، نو پوه سه چې ستا د ایمان اصلي وخت دی چې ته د الله پر اسلام ځې که د حکومتو پر اسلام باندې روان یې. قرآن کې نه دی موجود؟ اللہ تبارک و تعالی نے فرمائلی وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى ثُمَّ يُجْزَاهُ الْجَزَاءَ الْأَوْفَى وَأَنَّ إِلَىٰ رَبِّكَ الْمُنْتَهَى. اللہ رب العزت کو قرآن کی فرمائی دے انسان دا پارا اغد چی انسان سے محنت کی. لہذا عزیزان محترم، اسلام یو نظریہ دا اور زما استا پا آپس کی چکم رشتہ دا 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 اسلام رشتہ دا عزیزان. اسلامی رشتہ دا دا کائنات دا طول رشتوں سا افضل اور بہترین رشتہ دا. صحابہ کرام چھ دا عرب سووت العجم لرالو، یعنی دا مکہ سے شکرپور لرالو، دا مدینے سے پشاور لرالو. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین آغا شائستہ شہر چو حضور علیہ السلام اور صحابہ دعا کولے اے اللہ مشتمر گنہ پا مدینہ کرا کے آغا صحابہ مدینہ رکم شہر پریش ہوئی، ستا پنجگر لرالو، قلات لرالو، پیشاور و کابل و کندہار و زابلہ آغا صحابہ اکرام رالو صرف پدے نظریہ بندی چی رشتہ اسلام والا چی دے خلقوں نے اسلام ورزیجے. اور اللہ رب العزت فرمائی وَرَزِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينَا، ما خستاسو دا پار اسلام خوش کری دی. مسلمانانو اسلام ازماؤ استا دا پار یو عظیم سرمایہ دا اسلامو پیشنی. اور آخرانی خبر ہواری دوستانو کہ مکل دا کورا، دا زانا، دا جسمہ، دا اولادا، دا معاشرے اسلام ہوئیستی دا غبمی حالات، دا غبمی حالات تی. ورنہ دا غب پشتانو چنن جاری وی د شپې ځای راکړي، د هغه پښتانو چې نن د خوندې مندې په روډس وې د بله څه پردې غواړي، اور د هغه پښتانه دي چې نن در په دره دي، د هغه پښتانه دي چې نن د بل په تسلط او په غلامي باندې د بل پرچاني و قوم ته بیاني تکلیفونه رسوي. یاد وساته پښتون ستا د کوره اسلام وتلی دی، ستا د کوره اسلامي نظریه وتلی ده، ستا پر سر باندې د په اسلام هغه شایسته دستار نستا، ستا پر شکل باندې هغه اسلامي سوچ فکر نستا، ستا په معاشره کې اسلام ختم سو. یاد وساته که اسلام و پښتون سره جلا سو دغه به مې انجام وي. یاد وساته کله چې ستا سره اسلام و تا الحمدلله د خپل خوندونه تا د کافر د زنانو د عزت و تحفظ کوي. کله چې ستا سره اسلام و تا د بل څه پناه نه غوښتله، تا د بل په ملکو کې خپل حکومتونه جوړول. کله مسلمانه پښتونه چې ستا سره اسلام و تا په نورو باندې حکمرانان کولی، پر تا باندې بل نو مسلط، ته د بل غلام نه وې، دنیا ستا غلامه وله. یاد وساته چې ستا د کوره د اسلام ثقافت ووتي، ستا د کوره د اسلام نظریه ووتله. مسلمانه چې ستا مسجد ته خالق کوي، ورنه د پښتون مثالی مثال بداو پښتون دی وایي و هغه ته چې د سهار په لمانځه کې په اول صف کې به ولاړو، واخه د پلارو د نکه تاریخ وګوره،
ستا په دین کې ستا په پښتونولي کې اسلام او اسلام او اسلام ستا پلار نیکه په صف اول کې درېدل ستا پلار نیکه د موسیقي او د ډولو شوقي نه یاد وساته زموږ د مشرانو سره اسلام طاقت و هغه چې کله د اسلام پر فلسفه ولاړو و دنیا ته تاریخ ښکاره کړی دی او په طاقت کله چې ستاسو اسلام ووتی نن ګرځه داسې در په دړه وس هم وخت ستا راشه مسلمانا د اسلام دربار لا اور د اسلام فلسفه لا بیا تبا الله رب العزت هغه عزتونه اور هغه غیرت ته در نصیب کړي د اسلام بغیر پروند هم ناکام وي نن هم ناکام وي څومره تاریخونه وګوره څومره غټ غټ حکومتونه چې لسوي دي هغه صرف په دې نظریه باندې لسوي دي چې د هغو سره د اسلام طاقت او قوت نو کله چې د چا سره د اسلام قوت او طاقت ور سره الحمدلله پروند هم کامیاب او نن هم کامیاب دي خپل پر اعمال باندې غور وکړي چې پتا کې د اسلام او د مسلمانانو څو صفات باقي دي